बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11 बायोलॉजी यो लेक्चर द लीफ कोर डिजीज ऑफ कॉटन अगली टॉपिक की बमुंगा द कॉटन खबर को कॉटन मंगो वायु कपास था द कपास फसल कम जो पंजाब की जात पे रखीगी नो दक द कपास यानी द कॉटन द फसल चले दी तो बीमारी रजी चाहे तो मंगो वायु लीफ कोर डिजीज द लीफ कोर मतलब दा दे अवल बसर चिकल द कॉटन द बूटे चले लूशी नो बदी के शने पानी نه هغه پاڼې داسې چې هغه که فرض کړه دا پاڼې موږ سره داسې نیټ وي نو هغه داسې راکږېږي یا د مخې طرف ته راکږېږي یا چې دی د شاته طرف ته راکږي شي نو دې ته موږ وایو لیف کول ډیزیز او کله چې د دې د پاڼې په داسې طریقه باندې شي نو دا بوټی چې دی د کپاس د پیداوار چې دی د ثابت فصل چې دی خرابېږي دا بیا په صحیح طریقه باندې چې دی بیا زموږ سره نه کېږي نو اوس دا ډیزیز د څه نه لګي دا چپټر چې دی موږ د وایرس په باره کې شروع کړل ظاهره خبره دا ده چې دا به چې دی دا ډیزیز چې د وایرس نه لګي نو په دې کې څه ده چې وایرل ډیزیز لیف کول ډیزیز اف کاټن چې دی اوله خبره په دې کې دا ساته چې دا زموږ سره کوم ډیزیز دی دا وایرل ډیزیز دی د وایرس نه چې دی لګي makes the leaf cold and spiral لکه څنګه چې ما وویل د دې کاټن د بوټي کما پاڼه چې دا هغه چې دی راکږي یا دونې راکږي چې هغه چې دی داسې راغونډ شي هغه ته چې دی موږ سپایرل چې دی نه هغه په ته موږ وایو اوس دا د کوم وایرس نه لګي caused by genus Bigomoviruses دلته کومه ټکی استعمال کړل جینس ځکه چې جینس چې دی د لکوټي غټ کلاس دی نو زموږ سره یو وایرس دی چې هغه ته ویل کېږي بیګومو وایرسز او دا یو جینس دی زموږ سره د وایرسز دا د دغه بیګومو وایرس نه چې دی دا لګي اوس د دې وایرس کومه فیملی چې دا نه هغه ته ویل کېږي جیمینای وایری ډای جیمینای وایری ډای نو او خبره به څه شو چې زموږ سره وایرس یو جینس دی هغه د بیګومو وایرسز وایي او د دې وایرسز یو فیملی دی چې هغه د جیمینای وایری ډای وایي دا د دې وایرسز فیملی ده نو دا لګي او په کاټن کې دغه بیماری چې دا کاس کوي نو دا وایرس چې دا زموږ سره سره دا نان انولپډ دی مطلب د دې سره چې د دې نه لیپو پروتین چاپیره نشته کیپسید چې دی هغه چاپیره دی او هیم ډي ان اے ان آیکوساهیډرل او بل خبره به دا ده چې دا کوم وایرس چې دی په دې کې ډي ان اے دی او دا آیکوساهیډرل دی آیکوساهیډرل موږ ته وایو چې د دې 20 سایډ دی بل دا بیماری د کاټن د په کوم ځای کې راغله دا په پاکستان کې ځکه چې په 1990 کې غالبا چې دا بیماری راغلی وه پاکستان کې ځکه راغله چې پاکستان کې په پنجاب کې کپاس فصل چې دی هغه ډېر زیات کېږي نو اول په سر دا به ایم سی کیوز لپاره یاد ساتئ چې دا بیماری هم په سر په کوم ځای کې راغلی وه او بل پکې دا ده چې د دې وایرس فیملي نوم څه دی جیمینای وایری ډای نو دا دوه نومونه یاد ساتئ تاسو ته چې دی په ایم سی کیوز کې چې دی راتلی شي اوس دا وایرس چې دا څنګه پاس کېږي لکه د یو د کاټن بوټی کپاس بوټی دلته دی یو دلته دی نو دا به د یو بوټي نه بل بوټي چې دی دا به څنګه پاس کېږي نو transmitted from one plant to another plant cotton by white fly Bemisia tabaci دا زموږ سره یو انسیکټ دی چې هغه زموږ وایټ فلای وایو دا رنګ چې دی نو دا یې چې دی هم سپینی او ساینټیفیک نیم چې دی بیمیسیا ټباکي دا ورته ویل کېږي دا وایټ فلای چې کله راشي نو دا په دې کمې پاڼې چې پکې شي په هغې باندې کیني په هغې باندې وایرس وي نو دا کوم وایټ فلای د دې چې کومې خپې نو دې په دې خپو پورې دغه وایرس چې دی دا ونښلي نو چې کله پورې دا وایرس ونښلي دا د یو بوټي نه پاسي په بل بوټي باندې کیني دا وایرس چې دی هغې ته ویځي نو په دې طریقه باندې دا چې دی ټرانسمیټ کېږي انکیوبیشن پیریډ یا موږ سیمټم دا ووایو چې د دوه نه والا د 15 هفتو کې دننه دننه دا به خپل سیمټم چې دی راښکاره کوي دا سیمټم څنګه دی کارلینګ اف لیف اونلاین خبر دا ده چې دا بوټی چې دی دا به کږېږي لکه څنګه چې دی موږ مخکې وویل ډارکنډ مینز اوس دا کومه پاڼه چې دا د دې کې چې دا کوم رګونه دي دا به تور شي ځکه چې دا فوډ او د هغې نه علاوه واټر چې دی هغه ټرانسپورټ کوي په دې پاڼه کې نو دا فنکشن چې دی به پرېږدي وین سپیرینګ او د دې چې دا کوم وین دی په دې منځ کې دا رګ شګېدل دی دا چې دی وپړسېږي او انیشن موږ دې ته وایو چې یو ایکسټرنل آوټ ګروت راخېږي د پاڼې سره یو نرۍ نرۍ پاڼې شان چې دی راوخېږي نو چې کله دا خبرې به د کپاس په دې بوټي کې راشي نو دا زموږ سره ټول د دې سمټم دی اوس ټریټمنټ اند پریونشن د دې علاج څنګه دی او د کپاس دا کوم فصل چې دی دا به موږ د دې وایرس نه ساتو څنګه نو یوز نیچرل آیل سپری آیل سپری مطلب دا زموږ سره چې کوم پام آیل دي یا زموږ سره چې دی اولیویا اولایف آیل چې زیتون تیل دي نو دا به موږ سپری کوو باقي دا چې دي چې دا کوم دغه چې دی وایټ فلای چې زموږ سره کوم یو دا بیمیسیا ټباکي دا بیا نشي راتلی په دې باندې بیا نشي کېناستی نو مطلب دا دی چې ستا فصل چې دی دا به بچ شي یوز انسیکټیسایډ چې دی تاسو استعمالولی شي چې
چې دا وایټ پلای چې دا مړه کی او ډو ناٹ پلانټ کاټن وذ اذر پلانټس. لکه په خوا کې دا یو بوټی کله ټماټر بوټی دی یا زموږ سره بل قسم بوټی دی او د هغې خوا ته تا کپاسو دا فصل کړلی، نو دا به داسې نه کوئ، ځکه کېدای شي دا وایټ پلای په هغې باندې کېني، د هغې نه وایرس چې دی دلته کې راوړي یا د دې نه دا وایرس والي هغه بل بوټي ته ویوړي، نو ستاسو دا بل فصل چې دی دا به خرابوي. او پریکټس کاپ روټیشن، او تاسو کراپ روټیشن چې دی تاسو کوئ. د کراپ روټیشن مطلب دا دی لکه نن کله تاسو کپاس تا فصل چې دی تاسو کړلی په دې باندې وایټ پلای راغله دا خرابه شوه، کله دا بیا راځي ځکه دې وایرس ته چې دی ځای میلاویږي، وایټ پلای ته ځای میلاویږي چې په نن کله تاسو چې دی کپاس وکړو نو په بل کله تاسو بل فصل وکړئ، نو دا وایټ پلای او دا وایرس چې دی دا په دې ځای کې چې دی بیا نه راځي، نو په دې طریقه باندې چې تاسو فصل چې دی نو هغه به بچ پاتې کېږي. او دا یې ساتئ لیف کورن ډیزیز اف کاټن چې دی چې د کوم وایرس نه لګي نو هغه یو جینس دی، هغې ته موږ بیګومو وایرسز ورته وایو، او د دې چې کومه فیملي ده جیمنا ویریډای ورته ویلی کېږي، او بل دا زموږ سره ډي ان اے وایرس دی، او بل دا زموږ سره آیکوساهیډرل دی. نو زه امید کوم چې تاسو پوه شوي یې، بالکل اسان دی، شارټ کوېسچن کې راتلی شي. نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.